ټوپک راوالي پردي مزدور دی په لاس کې سټک راوالي خو خدای دې نکي چې د ما بچي ټوپک راوالي د چالاکې نه قربان شم د وطن محافظ چې د ما هم منځونه وکي تربوزک راوالي د چالاکې نه قربان شم د وطن محافظ چې د ما هم منځونه وکي تربوزک راوالي ډیر زیاته مننه د اسلامي جمعیت طلبه دغه ټول ملګرو چې دومره ښکلي پروګرام یې را جوړ کړ مونږ ته پکې بلن را کړه اباسین صاحب دانش صاحب درمان صاحب مجیب زلمی نور ډېر ښه شاعران ناست دي او زما مشر احمد علی عجیز صاحب حسین احمد صادق صاحب د ټولو په یاد باندې ما دغه کتابونه صرف د خپلو یو څو ملګرو له د ډالۍ په توګه راوړي او دغه بالکل د دې ملګرو په نوم باندې دي او وخت ضایع کېږي زه به څو شعرونه ووایم چې د قبر په حاضا د دې ډیوې څه ضرورت و د قبر په حاضا د دې ډیوې څه ضرورت و ړندو ته په دیوال د آینې څه ضرورت و افسوس دی چې سبا له به د بل خپو کې ټیټېږي ورکت شي دې سر ته د شملې څه ضرورت و افسوس دی چې سبا له به د بل خپو کې ټیټېږي ورکت شي دې سر ته د شملې څه ضرورت و د خپلې بې وسۍ نه مې بلها کرکه پیدا شوه خانجی وستا بچی ته د بستې څه ضرورت و د خپلې بې وسۍ نه مې بلها کرکه پیدا شوه خانجی وستا بچی ته د بستې څه ضرورت و سحر چې په جرګه کې د غریب غوښو ته ناست یې ملک صاحب تهجد ته د شپې څه ضرورت و سحر چې په جرګه کې د غریب غوښو ته ناست یې ملک صاحب تهجد ته د شپې څه ضرورت و دیدن خو دې پرېږده چې غږ دې هم چرته رانغې اشنا د دومره ډېرې فاصلې څه ضرورت و دا چا چې قتل کړی دی هم دله سزا ورکې ملک صاحب نو په دې کې د سورې څه ضرورت و دا چا چې قتل کړی دی هم دله سزا ورکې ملک صاحب نو په دې کې د سورې څه ضرورت و حاجي شوې خو د خپل منافقت نه مړې نه شوې ظالم استا تواب ته د کعبې څه ضرورت و حاجی شوې خو د خپل منافقت نه مړې نه شوې ظالم استا تواب ته د کعبې څه ضرورت و سحر نه تر ماښامه د جس په انتظار و چې نه راتلې اشنا نو د وادې څه ضرورت و ما د ورندار د بنګړو شور وجلې جیداد ورکشه ما پیرور وجلې ځان ته پښتون وایم شرم راځي چې د ټوپک اور مې په خور وجلې ځان ته د سلګول ما د ورندار د بنګړو شور وجلې جیداد ورکشه ما پیرور وجلې او ځان ته پښتون وایم شرم راځي چې د ټوپک اور مې په خور وجلې او د سلګو شور مې د ارمان غوږو له ورسوې زما جړا څوک د جانان غوږو له ورسوې او هر څوک اوسو د سین خوا کې خو له تندې نمرو دا یو ګیله مې د باران غوږو له ورسوې هر څوک اوسو د سین خوا کې خو له تندې نمرو دا یو ګیله مې د باران غوږو له ورسوې د زوی علاج د یوه مور خپله ګرده خرڅوي دغه خبره څوک د خان غوږو له ورسوې بس ته هوښیار شو پښتانه په ډیران مرګ نه کوي د ګټې زیرې د تاوان غوږو له ورسوې ځانونه وپېژنې پیغلې مو په کور زړې کړې دا نصیحت مې د هر ځوان غوږو له ورسوې او دوه درې شعرونه نور چې ځانونه وپېژنې پیغلې مو په کور زړې کړې دا نصیحت مې د هر ځوان غوږو له ورسوې او مړې سترګې په وصال کړم او کوی سیزم تصویر د ځان سره سنبال کم او کوی سیزم زمونږ د کور په کچه تاخ کې ستا زاړه خطونه د زمانې ته یې مثال کړم او کوی سیزم ما له رقیب ستا د صادر یوه ټوکړه راکړې حیران یم جوړ ته نرومال کم او کوی سیزم ما له رقیب ستا د صادر یوه ټوکړه راکړې حیران یم جوړ ته نرومال کم او کوی سیزم نن یوه کونډه بې وسۍ دې حد ته راوستله وی بچی عدد په سوال کم او کوی سیزم
نن یو کوندا نن یو کوندا به وسه ده حد ترا وستلا وی بچی عدد په سوال کوم او کوې سیزم لا تروسا د غریب د حق تپو سنک چې راشتمن خلق حلال کوم او کوې سیزم لا تروسا د غریب د حق تپو سنک چې راشتمن خلق حلال کوم او کوې سیزم د زړګي کور ته هر غم پنی مشورا درومی اجه د بل ورته مشال کوم او کوی سی او زکه هما تا هر انسان سترګه کګنی ولی ما د دې خار خر یو سړی ته عینه نیولی زکه هما تا هر انسان سترګه کګنی ولی ما د دې خار خر یو سړی ته عینه نیولی ما شرط دومره در دې دلی تصویر نه ولیدی یا ویلندې ما شو ملاسو کې دیونی ولی ما چرته دومره دردیدلې تصویر نه ولیدې یوې ړندې ماشومې لاسو کې ډیوه نیولې تیزه سیلی ده چې خالي کور مې څوکونه ویني په دواړه لاسه مې له خپل کور دروازه نیولې